بس دي سده نو دي سیل فریاد کی او زیر او دا اردن بارډر دی دا دلته چې کم دی دی نه پس تقریبا یو 5 کیلومتر پس بیا دا اردن بارډر دی ډیر مزیدار دی دی دا موسم الا د موسم په هغه باندې ډیر موسم هم ډیر ښه دی زبردست دی دا وګوره که چېرته دې طرف ته راغلی بس د دې ځي سیر هم وکړي وګوره مزیدار علاقه ده موسم هم ډیر یخ دی اوس هم دلته کافي یخني ده موسم نزدیکی دا پیٹرول پمپ دی دلته